سلامونه قدرمنو زمینګل زمین صاحب را سره ناست دی د کټي ګړی یو ډېر ښه لیکوال دی نو زمینګل زمین صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو ډېره مننه کوم ډېره مننه اول خو زه راغلو میلمنو ته د زړه د کومې هرکلی وایم مننه بار مسافرو بچو ته او ټولو مینهوالو ته د مینې او خلوص ډک سلامونه وعلیکم السلام وعلیکم السلام غزل نه مخکې یو دوه درې شعره دي چې ارشاد عابد صاحب قربان پرون غرمه راته ویل یو لیوني په غوږ کې پرون غرمه راته ویل یو لیوني په غوږ کې خلک د راز خبر یو بل ته کوي په غوږ کې ډېر ښه دی او قامونه وګوره د ځمکې نه اسمان ته خیږي پښتون لا هغسې ودرې راتي په غوږ ډېر ښه دی ډېر خوندور او غزل نه مخکې یو دوه شعرونه نور ډالې کړم چې ارشاد عابد صاحب ارشاد د چا د زړه په خیالي او پیس کې په غاښونو چیچي د چا د زړه په خیالي پیس کې په غاښونو چیچي د ډېره سوخته یو وربل نه دوپټه خویږي او د جنون حد نه دی نو څه دي د ښایست ملوکې د جنون حد نه دی نو څه دي د ښایست ملوکې ستا مین ستا د حسن غر ته په سینه خویږي ډېر ښه دی ډېر خوندور او چې تخلیق ونه ګټي هیڅ خالق ګټلی نشي ګټلی نشي او مجبور صاحب ونه ګټي چې تخلیق ونه ګټي هیڅ خالق ګټلی نشي که تمام عمر په تندي په مسلح وي دا عابد صاحب یو نوی غزل دی ارشاد خوند به وکړي وی نیمګړی تقاضې دي او ارمان په تماشه دی نیمګړی تقاضې دي او ارمان په تماشه دی ریخي ریخي ګریوان ته مې جانان په تماشه دی ډېر ښه دی او په دې معاشره کې سړیتوب داسې نیلام دی په دې معاشره کې سړیتوب داسې نیلام دی انسان پکې قتلیږي او انسان په تماشه دی واه او په ګرانه باندې سا د اژدها په خوله کې اخلم په ګرانه باندې سا په ګرانه باندې سا د اژدها په خوله کې اخلم خپل ستړي ستړي ژوند ته مې خپل ځان په تماشه ډېر ښه دی او په زړه کې د ایمان او د جهاد جذبې شوې ختمې عابد صاحب په زړه کې د ایمان او د جهاد جذبې شوې ختمې یو موټی اسرائیل ته ټول جهان په تماشه دی دا بیا ووایه دا شعر په زړه کې د ایمان او د جهاد جذبې شوې ختمې یو موټی اسرائیل ته ټول جهان په تماشه دی ډېر ښه دی نن هغه د په نیمه لار کې بیا قافله لوټ شوه نن هغه د په نیمه لار کې بیا قافله لوټ شوه سالار زموږ رهزن دی او کاروان په تماشه دی ډېر ښه دی یار او افسوس چې نن سبا د تشې خولې مسلماني ده او افسوس چې نن سبا د تشې خولې مسلماني ده تاخونو کې ضعیف شو پاک قرآن په تماشه دی ډېر ښه دی شعرو چې نه خور ویني نه رور ویني نه پلار ویني نه مور بس خپلې درخانې ته لمخان په تماشه دی او زمینه پیټې دروند د ګناهونو دی په سر دی دا ځمکه ګواهي کوي اسمان په تماشه دی یو غزل لیکي چې دې کې مطلع لږ زمانه ورلوټ شوي وی منمه چې د ګل غوندې نازکه ده بېشکه منمه چې د ګل غوندې نازکه ده بېشکه خو زړه کې نفرت دی کرکه کرکه ده بېشکه او بابا خپله مې خاوره خپله ځمکه ده بېشکه خو پوله مې تورخم نه تر ټکه ده بېشکه ډېر ښه دی او کستا نظر کې دا خبره سپکه ده بېشکه او پښتو د پښتنو د لاسه ورکه ده بېشکه ډېر ښه دی او حالاتو چې ګورم زړه مې اور واخلي لګیا شم حالاتو ته چې ګورم زړه مې اور واخلي لګیا شم د صبر پیمانه مې نوره ډکه ده بېشکه ډېر ښه دی
او په جار ورته لګیا یم نه بمبار یم نه خو دهشتګرد یم په جار ورته لګیا یم نه بمبار یم نه دهشتګرد یم د امن فلسفه مې بې ټوپکه ده بېشک ډېر ښکلی او سالار د قافلې ځکه په لاره کې رهزن شي مجبور صاحب سالار د قافلې ځکه په لاره کې رهزن شي چې توره د خالد زموږ نه ورکه ده بېشک ډېر ښه دی او حجرې جګې شملې ګودر مانګې تاله ترغه شو حجرې جګې شملې ګودر مانګې تاله ترغه شو جرګه او مارکه مو تر بیټکه ده بېشک ډېر ښکلی او کارغان او ټپسان ټول په هوا کې دي خوشحاله کارغان او ټپسان ټول په هوا کې دي خوشحاله د خاخ کې نن کمزوري مرغۍ ورکه ده بېشک او هر کور کلي کوڅه کې ښه ښکاره نیزه بازۍ دي هر کور کلي کوڅه کې ښه ښکاره نیزه بازۍ دي پیشو هم یریدلې د منګکه ده بېشک او راځئ چې هر غاصب نه د خپل حق پوښتنه وکړو راځئ چې هر غاصب نه د خپل حق پوښتنه وکړو دا ناوې مو د خپل حسن ملکه ده بېشک او زمینه سترګور هم په دې ښار کې نابینا دي سعید صاحب زمینه سترګور هم په دې ښار کې نابینا دي نن ځکه داسې کېږي داسې ځکه ده بېشک او یو غزل چې زوړ دی ارشاد مونږ له نوی دی یادېږي راته هغه په کوڅو کې پټ پټوڼې دا په کتاب کې نه دی چاپ زما په کتاب کې یادېږي راته هغه په کوڅو کې پټ پټوڼې کولې چې به مونږ په غرمو کې پټ پټوڼې او دا نښې د ځوانۍ او پیغلتوب نه دي نو څه دي دا نښې د ځوانۍ او پیغلتوب نه دي نو څه دي سپرلي دي کړي جانانه ننګو کې پټ پټوڼې ډېر ښه دی او یارانو ورکي شي په خپل ځان ورونه بلکې یارانو ورکي شي په خپل ځان ورونه بلکې کوو به تر سهاره تورو شپو کې پټ پټوڼې ډېر ښه دی او یو وخته ستمګره ښه ورونه په مونږ بلکه یو وخته ستمګره ښه ورونه په مونږ بلکه هم تا راته ښودلي په لمبو کې پټ پټوڼې او زما او ستا دې مینې محبت په اثر وکړو زما او ستا دې مینې محبت په اثر وکړو شیخان کړي د خلوت په کوټانو کې پټ پټوڼې او ملګرو په خاطر د یو غوټۍ د ګل کېدلو ملګرو په خاطر د یو غوټۍ د ګل کېدلو زمین بکړي ټول عمر پازغو کې پټ پټوڼې ډېره مننه الله مو ښاد او آباد لره